ټول مسافر لپاره دا مزیدار شانتي سونګ چې دی زموږ طرف نه ډیډیکیټ
لاس په دوایم ګل لاس په دوایم ګل نظر منګلا او د جدای بنوي خوب نډک ویل تا بیرا دمایو سی بنوي خوب نډک ویل تا بیرا دمایو سی بنوي د خوشاله پر له براشي د منګل وطن تا د خوشاله پر له براشي د منګل وطن تا خدایا دکې منګل مسافر ول پل وطن خدایا دکې منګل مسافر ول پل وطن تا د غریب I'm gonna make it.